بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ډیره یو لازمی او همه ویډیو ده دا ووري او مخ ته به د خدای لپاره شیر کړئ چې بډی کومه خبره ز کومه نو ډیره زیاته د افسوس او د خفګان خبره ده. زما سټوډنټو هغه ما ته میسیجونه وکړو په واتس اپ باندې مدرسې دا واقعیا شی ده او ډیره یو د خفګان او د افسوسناک واقع شی ده او تاسو به دې باندې ویډیو جوړه کړئ. زما سټوډنټ ما ته سکرین شاټ راولي کړی اغه ما ته تفصیل راولېږه خو ما چې سینګړه د کوم سکرین شاټ او کوم تفصیل چې اغه ما ته رالېږل اغه زما سټوډنټو د هغې په باره کې زما یو سټوډنټو د هغه سره داسې واقع شوې ده ډېر د افسوس واقع ده. ما چې کله وکتل نو لکه دا زړه مې اور دردېده. اصل کې واقعه څه ده چې دا مونږ سره د ضلع شانګله بازار کوټ کوټ کې د اچر موړې سره تعلق لري. زما یو سټوډنټ دی ډېر زیات قابل سټوډنټو او یو محنتي سټوډنټو غربت د لاسه خپل مفلسۍ د لاسه غریبۍ د لاسه هغه سبق پرېښو او د پنجاب په لوره باندې لاړ او په پنجاب کې چې کوم مونږ سره علاقه چکوال ورته وي او هلته هارون ماین په هغې کې هغه کاروبار شروع کړو. چونکې غربت و مفلسي وه سبق یې پرېښو خپل له بچو خپل له خاندان خپل له مور پلار د خاطره هغه سبق پرېښو او مسافر شو. روژه مبارکه ده. روژه کې دا مسافر چې دی په کول ماینز کې چې کوم قسمه کار کوي نو د ورځې خو دو مزدوري نشي کولی نو د روژه ماتي نه پس دو خپل له هغه مزدورۍ د لاسه چې کوم مجبوري ده د هغې ته ماین ته کته کوزیږي د روژه ماتي نه پس ماښام ټایم کې نو په دغه ټایم کې به دو د ماینز هغه بجلی کوله وله نو په دغه ټایم کې چې کوم د بجلی کوم جنریټر وو یا څه مسله به وه چې کوم اپریټر سو هغه یې انکو نو هغې کې ما وکتل چې چېرته شارټ لګېدلی وو نو هغې د لاسه هغه بجلی هغه شارټ د وجې نه هغه زما سټوډنټ بجلی ونیو په هغه ځای باندې وفات شو او سره بل رور نو هغه ورته لاس کړ نو خدای پاک هغه رور بچ کړ او زما سټوډنټ چې وو هغه په ځای باندې وفات شو. نو دغه چې دی ډېر افسوسناک واقع ده چې اصل کې میسیج په دې کې دا دی چې تر څو پورې به چې څومره هم مونږ سره د ضلع شانګلې چې کوم مزدوران دي د هغو چې کوم تابوتونه دي هغه به واپس دغسې راوړل کېږي. مرګ ژوند د الله تعالی په لاس کې دی. دده به د مرګ مقرر و ټایم به مقرر و خو زه صرف خبره دا کوم چې سهولیات چې څو ټایم نه د څو کالو نه د مزدورکار لپاره چې کوم کول ماینز مزدورکار دی د هغو د حق لپاره خبره کېږي د هغو له سهولیت لپاره خبره کېږي او د هغې باندې تر اوسه پیشرفت ونه شو په هغې باندې تر اوسه خبره ونه شوه او دغسې تابوتونه به راوړل کېږي. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې زه حکومت ته خواست کوم خدای لپاره رسول ته وګورئ قرآن ته وګورئ د دا چې کوم کول ماینز دي دا غریبانه چې تللي دو مزدوري کوي په دې کول ماینز کې ورته سهولیات ورکوي د دوی د بجلۍ سهولیات شو د دوی چې دننه د کوم د ګیس ته راوښو سهولیات شو نورې ډېرې ستونزې دي هغه حل کړی شي. او دویم نمبر خبره دا ده چې کوم مونږ سره دا واقعه وشوه دا د دنیا نه لاړ د ده شاته خاندان دی مور او پلار دي او ښځه یې ده بچی دي دو ماشومان یې شاته پاتې شوي دي یو لور او یو زوی د هغو لپاره دي پوره پوره هیلپ وکړی شي د هغو لپاره دي وظیفه مقرر کړی شي او د هغو روژه مبارکه میاشت ده دی د مزدورۍ لتلی او هغو تابوت واپس راوړ د هغو په خاندان به څه تېرېږي د هغو به چې کوم شاته چې کوم ماشومان دي د هغو به څه حالات دي رزق الله ورکوي خو نه انسان چې دی دی به څه کوي خپل هغه د غریب سره مرسته به کوي. حکومت یې وخت ته خواست کوم د ده چې کوم ماشومان دي ښځه ده او خاندان دي د هغو سره دې پوره پوره مرسته وکړي د هغو دې پوره پوره خیال وساتي او هغو له دې وظیفه مقرر کړي د هغو له دې ګرانټ مقرر کړي د هغو خپله زندګي او څه کې تېره کړي نور د هغه چې کوم دغه دې نقصان دي د هغو چې کوم شی دی هغه نه پوره کېږي د هغو د خاندان چې کوم هغه بیک بون و د هغو چې کوم د شاته د سپورټ و هغه خو لاړه اخو خبره ختمه شو هغه واپس راتلل نشته هغه غم او هغه نقصان څوک هم نشي پوره کولی هغو لکه ټول د دنیا څوک ورکړي خو د هغو هغه غم پرې څوک نشي کمولی او بیا هم د چې کوم حکومت دی هغو ته زما دا خواست دی چې هغه له دې کړي سره دې مرسته وکړی شي دې کړي سره دې هیلپ وکړی شي چې هغو خپله زندګي پرې لږه ډېره سمه تېره کړي.